لومبي اور لومبني اننگز لومبي وال ارسلان دے سٹرائک بنے شاٹ دے ٹائم کے شپگیزا ڈیر زبردست شاٹ ارسلان اوگد شپگیزا ڈیر بہترین شاٹ ارسلان بل رب الخپل ارسل رم بلکی ارسلان تا ایج بلکی دا ٹاپ ایج اد امپائر شرب گورو چی داسی دی صحیح طریقے سره مڈل نشو خو بالا ڈی فائن لیک تلاڑا غالبن شپگیزا برازی او بل رب الخپل اور تینزم مل پر ارسلان دا پدی اور کے دوش پگیزی لگی دلی دی پینزم بال شا ډیر زبردست شاټ درم کې ارسلان او لونګ اف تشپګیزا یو بل شپګیزا په دې ورکه دا درې مشپګیزا راغلی دا ارسلان د بیٹنا جانزیب راغلی دا والینګ د پاره د دوی مور د پاره راغلی جانزیب بل وکي اسماعیل دا شاټ بالکل شپګیزا برازي سکوير لري تر ډیر زبردست شاټ اسماعیل په لومبي ول باندې شپګیزا لګولې د 13 ور اغاز ارسلان په شپګیزا کړو د دې ور اغاز اسماعیل په شپګیزا باندې کړی دی جانزیب دویم بل وکي اسماعیل دا صحیح طریقے سے میڈل نشو فیلڈر موجود دے مس فیلڈ نشو دے رن آؤٹ چانس دے ٹائم کے امپائر اشارہ بگورو رن آؤٹ اسماعیل رن آؤٹ شو دے مس انڈرسٹینڈنگ دا ارسلان اور اسماعیل ترمنزا رن آؤٹ چانزیب بال بکی ارسلان تھا اوور دا وکٹ شاٹ دے ٹائم کے دورنزا چانزیب یو زلبیا بال بکی ارسلان تھا رائٹ ہینڈ بولر اوور دا وکٹ ٹو رائٹ ہینڈ بیٹسمین شاٹ ڈیر زبردست شاٹ اشپگیزا ارسلان بہترین بیٹنگ ارسلان علی د خپل ور دویم بل وکی عالمگیر تا شاٹ دے ٹائم کے د امپائر شرب گورو سلوریزا مس فیلڈ شوی دی او سلور نه ملو شوی دی عالمگیر تا علی د خپل ور دریم بل عالمگیر تا ڈاؤن د وکٹ دے ٹائم کے عالمگیر بہترین شپگیزا د لونگ اون د پاسا عالمگیر شاہ شپگیزا بالر راغلی دی بال وکی دے ٹائم کے ارسلان تا راؤنڈ د وکٹ شاٹ بالکل شپگیزا برازی فلیٹ سکس ڈیر زبردست شاٹ ارسلان شپگیزا بالر یا زلبی ارسلان تھا فول ٹاس بال دے ڈیم کے سلوری زبرازی سلور اندر میں لوشی دے ڈیم کے ارسلان تھا ارسلان ڈیر زبردست بیٹنگ شروع کری دی بالکل یوبل شپگیزا یوبل زبردست شاٹ ارسلان دے بیٹنا لونگ اندر پاس شپگیزا زبردست بیٹنگ ارسلان ارسلان پنځه شپږیزه لګولې دي دوه سلوریزه لګولې دي پس شایک دی وزل بیا دې ټیم کې یو بل گیپ شاټ یو بل سلوریزه د ارسلان د بیٹنا ډېر زبردست بهترین بیٹنګ ارسلان اچھی بیٹا ډېر زبردست بالینګ علی بال بکی ارسلان دی وزل بیا دې ټیم کې بالکل خپه او ترما د کړه سویپ شاټ والے شپګرن در پاره ارسلان او د شپږیزه د سکوير رګ د پاسا ارسلان اچھی بیٹا شپږیزه علی د خپل ور پنځم بال بکی ارسلان تا یو بل شپگیزا یو بل زبردست شاٹ بہترین شاٹ او بالکل اگد شپگیزا ارسلان جانزیب راغلے دے لاسٹ اور دا پار اخیری اور دا پار راغلے دے جانزیب بال بکی عالمگیر تھا دے ٹائم کے بال میڈ وکٹ تروان دے فلٹر بال اندر آ روان دے کی ڈراپ شوی دے کی ڈراپ او یو رنز جانزیب دخپل کوٹی دا دویم اور دویم بال بکی ارسلان تھا شاٹ ڈیر بہترین شاٹ او بالکل اوګد شپگیزا برازی ټیم کې ډېر زبردست شاټ ارسلان شپگیزا اخیری ور شروع دړم بنې اننګز جانزی به یوزل بیا بلکې ارسلان ته ارسلان او شپگیزا لګولې دي دو سلوریزه سلو ون بالو تکړه دی بال دې ټیم کې ایکسترا کور ته فیلډر ته بال اندر روان کې ډراپ کې ډراپ شوی دی دو رنزا بالکل په دو رنزا باندې اتفاق او دې دو رنزو سره د ارسلان 50 رنزم کمپلیټ شوی دی 50 اکړه ده وشپگیزه دو سلوریزه جانزی بیا زل بیا ارسلان تا او زبردست بهترین پیک اپ یو بل شپگیزه رډم کې دار ارسلان د بیٹنا زبردست شاټ ارسلان یو بل شپگیزه دړم بنی اننګز اخیری بال بکی جانزی بو راوند د وکټ ارسلان تا ارسلان 50 پلس رنز کړي په وکټ باندې موجود دی ولټاس بال د کړه دی بال دړم کې ډیپ میډ وکټ تروان دی فیلډر موجود دی بال دنه فمبل دویم د ورمنډ کړه او دوران زبرازي دورانزا باسط ببال کی ریڈم کے جنید تھا گراؤنڈ شاٹ لگے دلے دے یو رنز برازی باسط ببال کی علی تا ٹارگٹ تے پشپا گور کی یو سلو وہ رنزا باسط لیفٹ آم بالر اور دا وکٹ ٹو رائٹ ہینڈ بیٹسمین زبردست شاٹ اگدش پگیزا ریڈم کے دلی دے بیٹھا ڈیر زبردست شاٹ اگدش پگیزا علی علی راغلے پاس شائک سکور دے موسر شپاڑا سو بال بکی فہد اے جو دے ٹائم کے کیچ اگر سرے عالمگیر شاہ آسان کیچ ہو عالمگیرو
او لمګیرو درومبین اعلان کړو چې دې بشاته کیش راولی لالا او داد سترنګ ورکا تاسو صلاح کړی ده فهد بلبو ته کی تیار ته بال کړی ده فهد زبردست کې جړم کې غسر ارسلان فهد په دوه بال باندې دوه وکړي واغستې تیار اوټ شوې دي بیک ټو ریپارټ وې ده ګولډن ډاکو تیار فهد هټریک بال بال جړم کې سکوير ته تللی دي یو رن بس نه سر راځي فهد بابل کې جنید ته په دې ور کې دوه وکړي تر لاسه کړي په دوه بال باندې مسلسل او یو بل شاټ جړم کې زبردست شپږ جړم کې د جنید د بیٹا بالکل آسان طریقې سره وخت شپږ رن لپاره اسد سایډ چینج کړی دی راوند د وکټ پر راځي اوس بیټسمین ته او یا ډېر زبردست شاټ بالکل پوړې والے شپې کیجا بالکل لکه هغه سټک چې راوځي او دې ته ویل شي پوړې والے شپې کیجا فهد راغلی د بالینګ لپاره د خپل کوټې د دویم روډمبي بال بکی جنید ته امپایر اشاره نو بال شپې کیجا زبردست شاټ دې ام کې جنید شپې کیجا لګولې دا په نو بال باندې فهد د خپل ور دویم بال بکی جنید ته داون د وکټ ور پسې وته بال دې ام کې د پوینټ د پاسه او د امپایر اشاره بګورو سلوریزا زبردست شاټ او جنید او سلوریزا په دوه بال باندې ډیر رسره راغلي دي جنید په سټرایک تي وا زبردست شاټ دې ام کې اول شپې کیجا زبردست بیټینګ شپې کیجا د جنید د بیټنه وا وډا شاټ یارا ډیر زبردست شاټ وګدش پګیزا لا جواب شاټ یارا پهلوان ډیر وګدی وګدش پګیزا ولګولې زبردست یار بهترین دا عالمګیر دا چکینی د ماته سره اټې غون تخکاری اټې دی اټې ماشاالله بل ور فوټبال خکاری دکا باسه دی ځل بیا جونې تا ور د وکټ شاټ دې ټیم کې بال پوا کې شپګیزا زبردست شاټ جنید یا ډیر زبردست بیټینګ جنید د خپل ټیم د پر شروع کړی دی اوپننګ تر غلی تر اوسه پورې ولاړ دی شپګیزه وخی په نه حواله باندې پینځه شپاتې دی باسه دی ځل بیا جنید تا ډیر زبردست شاټ یار بهترین پیک اپ یو بل شپګیزا ټیم کې د جنید د بیټنا زبردست بیټینګ جنید لا جواب بیټینګ پاتو بال باندې یو وشرنس پاتې دی ټیم کې بخنه غواړم یار زه دوکه شوم پاتو بال باندې نور لس پاتې دي پنځه شپاتې شپږی زو لګیدا باسه دی ځل بیا جنید تا د ټیم کې فلیټ شاټ لګیدل دي کې ډراپ شوی دی بالکل فوټبال په کړه لګیدل رونالډو په شان بال د اسد ماستر خپل روسې دی یو رنځو یقینا بونډریم را منې کړه خو کیچ نکړې شو خدا کوم چلې جو سر غدا لا جواب حمزه راغلی د خيري ورته پاره پشپک بال باندې تل سرند پاتې دي بال بکی جنید تا حمزه راوند د وکټ امپایر اشاره نو بال گراؤنڈ شاٹ لگے دل فیلڈر موجود دفاع دیو رن شو دیم دوبارہ منڈ کڑا رن آؤٹ چانس رن آؤٹ خطا دو رن در اگلی دی نو بال ہم شوی دے بغیر بال درے رن در اگلی یعنی پا نو بال فری ہٹ و زکاتی ہٹ و خیراتی ہٹ جنید تا زبردست شاٹ یارا بہترین اشپگی دڑم کے لا جواب شاٹ جنید یو بل اشپگی زا په پینځو بال باندې نه رنځ پاتې دي حمزه دی بالر بیټسمین دی جنید او جنید دې هم کې 50 پلس رن جوړکړي دي وایډ بال پینځه بال اتر رنځ پاتې دي حمزه په بال کې جنید تا 50 پلس رن کړی دي جنید او دې سره یو بل شپ کیږي زبردست بیټینګ جنید او د ون مین آر بی دې هم کې بهترین او لا جواب بیټینګ یا جنید زبردست پسلور بال باندې صرف دو رنز پاتې دي ډېر زبردست بهترین اننګز جنید وایډ بال او دې سره سکور لیول له سکور لیول امپایر आवाज وکړي چې میچ ختم شو ځکه چې پسلور بال باندې یو رنز پاتې وایډ مو شو او ایوه ته چې بالکل تاسو ګټل ډېر زبردست بیټینګ وکړ جنید او دغه پهلوان